دوه کسه د مانځه نه دا چې څنګه کېناسته نو ده ویلې ته محیبي هغه ته خپل جواب واپس ورنه کړ د ډزې وکړلې او هغه په هغه ځای کې شهید کو. تاسو چې کوم دا ګاونډی و د دې څه دښمني و دې څه خپل تر په خپله وجلې و جي زما پلار باندې خو ډزې پې څلور وکړې خو زما پلار دوه ډزې ولګېدې او په سر ولګېدې او په مټه ولګېدو. دښمن خو ډېر کچه دښمن دی چې ته خپل معلومات نه کوې او راځې په بل چا بیا ډز کوې. دلته راغل تمانچې ورته ونیوې داسې او هغه څه شو دا موجب نو زما پلار ته زه موجب نه پېژنم او ډز ایسته پې ډزې وکړې. خالي سرونه برابروي چې موږ مړي وکړو موږ بدل واغسته بلوډ پې ووالو او یو ورته تمانچې نیولې وه هغه په خپله کې مټیان ایښل چې موږ سڑے مڑ کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں احسن عوان ہوں اور موجود ہوں پشاور کے علاقے یکاتوت میں. ناظرین یہاں پر ایک ایسا افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے جس میں مخالفین اپنے دشمن کو تو قتل کرنے آئے تھے لیکن فائرنگ کر کے اس کے بے گناہ ہمسائے کو ہی مار دیا. یہ واقعہ کیسے رونما ہوا یہ تمام ڈیٹیل میں اپنی اس رپورٹ میں آپ کو دکھاؤں گا. ہم عینی شاہد بچے سے بھی بات کریں گے, پولیس آفیشل کا موقف بھی لیں گے اور ورثہ سے بھی خصوصی گفتگو کریں گے. ہمارے ساتھ ہی رہیے. جی ناظرین اس وقت میں اس مقام پر موجود ہوں جہاں پر مخالفین نے اپنا بدلہ لینے کے لیے اپنے مخالف کے بجائے اس کے ہمسائے کو قتل کیا. ہمارے ساتھ اس مقتول کے سالہ بھی موجود ہے, ان سے بات کرتے ہیں. لاول د الله پاک تاسو له صبر درکړي. یو ثانیه شوی دا لاول خپل نوم راته وي بیا راته وي چې دا څه واقع شوی. دا عزیز مانه محمد نوم دی او تاسو شکریا دا کوم د حج نیوز والا دا ما خیاط شو د چې دا کوسه دی ګیټ یو دی میز ګیټ یو دی دنه بګي دوه کورونه دي دی جمعات نشي تقریبا په باندې یو بجې جمع وشوله نو دا روان شو دی خپل کور ته راته خپل کور ته چې راته نو په دې سره چې څنګه کور ته دا دنه په خپل ګیټ باندې نه واته نو دا بهر ګیټ کلاو پاتې شو. دی بهر ګیټ چې کلاو پاتې شو د بسې دوه کسه سم دستي رانه وتل کور ته چې رانه وته نو دنه تاسو کې چې ته محیبي هغه ته چې زه محیب دی واپس جواب تم پرې نه خو لکه دا جمعات دی د جمعات دا مین انټرست تاسو لګ راځي د سدن نو ګور چې دا اوس مین انټرست دی دا دنه کورونه دوه دي دا مجرم کور چې کوم دی دا یو دی جی دا چې کوم یو دشمندار دی دغه کور هغه دی محب چې د چانوم دی هغه کور دا یو دی هغه دا کور دی زموږ کور مخامخ دی د خور کور چې کوم دی دا مخامخ دی نو دا چې څنګه په دې ګیټ باندې رانه او ته شال خپل کور ته ورسېد نو د پسې دوه کسه د مانځه نه دا چې څنګه کېناسته نو د ویلې ته محیبي هغه ته خپل جواب واپس ورنه کړ د ډزې وکړلې او هغه په هغه ځای کې شهید کو. دا کسان څوک نو دلته پیدا نه موجود کنه نه جی دا کم کسان چې دام د انګو سره تعلق لري د کورمی جنسي سره او دا کم چې وجرتین د دام د غزه سره تعلق لري او دا غزه راغلی و دې زمانه کې د دې تاسو چې کوم دا گاونډي او د دې څه دښمنی و دې څه تر په خپل وجلې جی او دا دښمنی ونغې نه دی خاطر راغلی دلته را مخرو شوی دی د غزه نه او دلته موږ ته اوس پته ولګی چې دا کړه دا واردات شو چې موږ ته پته ولګی د خپل د خپل کلی کې دښمنی او خپل دغه نو دینه مخکې موږ ته علم نه و د دې خبرې. کله نه دلته دا تقریبا 2008 کې دا کور اغستی دی او زمونږ چې کوم دی تقریبا یو 4-5 کاله زمونږ هم دی یو خیول شو چې دلته دا کور اغستی و سره د دوی خپل کور او د دم خپل کور دی دا هم خپل کور دی. تاسو خو څه کار کوئ؟ زما خو بجې د مخکې د هوټل کار کوم ما سره یو ځای بیا د هغې نه پس هغه د زړه اپریشن وکړو هغه د زړه اپریشن کړی و کور کې ځکه چې هغه دغه نه برابر هغه فریضات نه برابر شوي بایپاس اپریشن یې کړی و چې هغه ډېر ظلمونه کو چې یاره دښمني بل چا سره وه وویشتو یاره جي نو بس موږ هم دا ویو چې بالکل دومره بې حده دا واړه بچي ته وګوره دا جي دا د بچي دي دا موږ سره چې دي دا وګوره نو بس ته خو هېڅ بس ته زه تاته څه وایم چې هغه د کور اختیارمن هم دا ماشوم پاتې شو نو رس هغه مشرو رشته دی خو هغه چې کوم دی هغه پالج وهلی دی بیمار دی په کټ پروت دی بس برونونه دي دغه ورونونه دي دغه بس هلکان دي داسې اختیار هلکان نه دي مثلا داسې ذهنواله نه دي چې دی خپل ځان یې بل اختیار کېندی نو دوی څه بس دغه وکړي دا دښمن خو ډېر کچه دښمن دی چې ته خپل معلومات نه کوې او راځې په بل چا بیا ډس موږ خو ټول تم دقه ته خو موږ یو چې بې قصوره اوس موږ قصور څه دی موږ خپل قصور غواړو چې څه قصور دی چې ته راځې بې ګناه بې خطره راځې او ډز په کور کې خالي سرونه برابروئ چې موږ مړي وکړو موږ بدل واغسته چا نه بس څوک مړ کړو کېږي چې دوی چې کله دلته مړی وکړو هلته کورمه کې وي مټیان هم تقسیم کړي چې موږ خپل بدل واغسته داسې حقیقت بالکل جی دا موږ لم دا اطلاع راله چې یاره موږ ته خبر نه خو دا اطلاع موږ ته هم راوشوله چې او هغو په خپله کې مټیان ایښل چې موږ سړی یې مړ کړو
خو لکه کې بیا پته ولګي دا او بعد کې بیا پته ولګي د نو هغه دغه شان څنګه تاسو چې ویلې چې په 2008 کې دا دیو داغزه اغسته لري تاسو څلور کالو شوي دلته راغلي د مړې کله کړو دی د مړې زما خلج 2022 تک 22 یا 23 کې دی وکړه کړی دی 2022 یا 23 کې د د مړې علاقې کې چا سره هغه دعوا داوي سم نو خپل بس ژوندۍ به ته د زما خوخه نجید د چا سه هیڅ هوا داوا نشته را دی کې دی گاوند کې په غټول دا د خپل کورم په پریشان بچیم په پریشان دي چې را دا وس مثلا دا څه چلو شو خو بس الله تعالی بدل سو پولیس سو کلو سو یاره جی پولیس نه ډیر مطمئن او ډیر خسته کارګری وکړل او ډیر امتحاني مونږ ترا کوي جی او زمونږ د چرمن اعظم ایسه په سعادت کې مونږ ته هر ټیم په ټیم مانیرینګ کوي مونږ تاسو سره ساعت تر رسیدلیم دی پاغي کې چې مثلا دا مونږ دغه کو دا لګي تاسو په دغه کې او ان شاء الله زرت زر به گرفتار کی ویلې چې کله دا غوث محمد نومه د مقتول د دې دا زوی چې کوم دا ټیم موجود دلته بالکل موجود دا دوه بچو سره تاسو نوم دی زما فرحان ته وی چې کله ډیر ډازو کو او زما پلار دلته راست جمعات نه راغی او چې زما پلار لګیو تسبیح راولي او ډیر پیرا تمانچي وته ونیولي او تمانچي وته ونی دی یو په بلوډ راخ کاغلو او یو بلوډ راخ کاغلو تمانچي نیولې کم ستا پلار کم ځکه ناشته زما پلار جدي زما پلار هغه خامخا پیپ سنا دا تاسو کور دی دا زمون کور دی کورسي مونږ کو ستا پلار رالو دلته کې ناشتو او دلته کې ناشتو او دوی دلته راغل تمانچي وته ونیو دسي او هغه څه شو موجب نو زما پرته زه موجب نه پیژنم او ډېر زیسته پیډه زه وکي او ایسته په منډه وته زور بس شو هغه دی په پاولو باندې کوشول سو کسان خو 15 کسان راغلو 3 وته بار ولاړو او درانه وته یو بلوټ پیوالو او یو وته تمانچي نیولې و ستا پلار ورته بیا ونه چې ما ولي ولي لګیا یا په ما ولي داس اوس ما پلار خو لزر بیمار او هغه نو وار پر خطا شو بس هغه کله زموږ کتل او کله هغه چې زبات شم هغه وار پر خطا شو او ډېر څه پیډه زه وته زما پلار باندې خو دزي پیسلور وکي خو زما پلار ډوته زه ولګیدو پسر ولګیدو په ماټه ولګیدو او یو کالتوس پریزل داران دی پروتو او درې کالتوسان دغه وړل پولیسانو چې څوک ستا بابا ولګیدو پلار دی ولګیدو نو څه وې څه خبره تاسو وکړه ته موجود وي انا موږ څه خبره ونه کړه بس هغه مخ سره زخمی شو بس په حق ورسه او دا دې ډیر سلامونه کو چې بابا یې دلو وشتو واو بس دا کوم هم لګي وس اوس بس کېږي دې بس اوس تاسو دا غواړئ چې غزما پلار مجموعه تاسو نظر معلومات تاسو سورونه خويندې بچي مونږ رونه خويندې ټول 15 ټول هم د سبق وې او سیم کلاس زه 3 کې بل ورور دی یو دا سکول کې دا ما سبا 3 کلاس کې او یو بل مې هغه سکول کې په 6 کلاس کې او هغه سره کې کار کې کپړو کار کې او دا مې وړه خور ده بابا بس ویل تا ورته سویل څه خبر به سره کوله څه د خبرې چې سم درته یاد دي واو بس موږ ته لګي چې بس موږ ته مرګ درې خبرې کولې وي او موږ ته لګي وو موږ ته وي زه چې مرشه ماته به سبق دا او جیز وس موږ دا هغه کو چې موږ پلار امرجمان زړه معلومات وشي بابا دې چې زمون شمه په سبب بیا قرآن سبق وای دعاګانې وکوي کې ورته دعاګانې او چې ولې نه جی ناظرین جیسے کہ آپ نے اس عینی شاید بچے کی بھی گفتگو سنی آپ نے مقتول کے جو سالہ تھا اسی گفتگو بھی سنی میں عین اسی جگہ پر موجود ہوں جہاں پر قاتل آئے اور فائرنگ کی اور مقتول کو قتل کر دیا تھا ان کا یہی کہنا تھا کہ یہ جمعے کا دن تھا جیسے ہی نماز جمعہ ہوئی اور مقتول نماز پڑھ کے ساتھ ہی مسجد ہے وہ جیسے اپنے گھر آیا یہاں پر مسلح افراد اسی راستے میں اندر داخل ہوئے اور اس کو کہا کہ مجیب تمہارا نام مجیب ہے وہ کہہ رہا تھا کہ آپ کون ہیں اس کے ساتھ ہی انہوں نے فائرنگ کی اور فائرنگ کے نتیجے میں بدقسمتی سے غوث محمد زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جاں بحق ہو گیا یہاں پر میں یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ جو ملزمان تھے وہ آئے تھے اپنے مخالف کو قتل کرنے کیونکہ وہ مخالف جو تھا وہ ان کا یہی قریبی ہمسایہ ہے اور اس نے 2022 میں اپنے چچا کو کورم ایجنسی میں قتل کیا تھا اور قاتل جو آئے وہ اسی کو قتل کرنے آئے تھے لیکن بدقسمتی سے انہوں نے اپنے جو مخالف تھا اپنا جو دشمن
دشمن تھا اس کی جگہ اس کے ہمسائے کو اور ان معصوم ننھے بچوں کے والد کو قتل کر دیا۔ انہوں نے یہی مطالبہ کیا ہے کہ قاتلوں کو جلد از جلد گرفتار کیا جائے اور انہیں انصاف فراہم کیا جائے۔ ناظرین، ہمارے ساتھ اس وقت ڈی ایس پی یکتوت سعید خان موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ سر، بہت شکریہ، ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا، کیا ہوا تھا، کب ہوئے یہ واقعہ ہوا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بالکل یہ ایک انتہائی افسوسناک واقعہ ہوا ہے۔ یہ 29 اگست کو یہاں پہ تانا آغا میرجانی شاہ کے حدود میں پیر دست بابا دست کا علاقہ ہے، یہاں پہ ایک گھر کے اندر یہ وقوع ہوا ہے۔ اور اس کا بیک گراؤنڈ ہسٹری اس کی یہ ہے کہ آج کا جو مقتول ہے غوث محمد، اس کا ایک دوسرا پڑوسی ہے، اس کا اپنا چچا زاد بھائیوں کے ساتھ علاقہ تانا دوابہ کے حدود میں کربوغ شریف ایک گاؤں ہے، وہاں پہ ان کا کرم کا علاقہ ہے؟ نہیں، یہ تانا دوابہ علاقہ ہنگو کا ہے، ضلع ہنگو کا علاقہ ہے۔ تو وہاں پہ ان کے درمیان کوئی دشمنی کا تنازع چل رہا تھا، تو اس دشمنی میں یہ وقوع رونما ہوا ہے۔ اصل میں یہ ٹارگٹ کلنگ کا واقعہ ہے اور یہ اجرتی قتل کا واقعہ ہے۔ اجرتی قاتل آئے یہاں پہ غلطی سے اپنے ٹارگٹ کو مس کر کے یہ دوسرے غوث محمد کو ٹارگٹ کیا ہے۔ آپ کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو غوث محمد تھا اس کا ہمسایہ تھا مجیب، یہ اس کو قتل کرنے آئے تھے اور غلطی سے وہ غوث محمد کو قتل کر کے چلے گئے ہیں؟ بالکل بالکل، یہ اسی طرح کا وقوع ہوا ہے اور یہ پڑوسی تھے اصل میں، تو ٹارگٹ کلر اپنے ٹارگٹ کو مس کر کے یہ دوسرے کو بھائی جان کو یا غوث محمد کو ٹارگٹ کر گئے ہیں۔ اب تفتیش میں کیا پتہ چلا، قاتل کون تھے؟ پولیس نے کچھ پیش رفت، کچھ کلو ملا ہے اب تک؟ اس میں ہم نے تفتیش کے دوران کافی سارا کام کیا ہوا ہے۔ ہم نے نقشہ موقع مرتب کیا ہے، اس کے جو میڈیکل کاغذات ہیں وہ ہم نے حاصل کر لیے ہیں اسپتال سے، اور اس کے علاوہ CCTV فوٹیجز ہمیں ملے ہیں، اس میں کافی بہترین شواہد ہمیں ملے ہیں، اور انشاءاللہ ہم نے کافی سارا اس میں کام کر بھی لیا ہے، اور بہت جلد اس کیس میں آپ کو خوشخبری دیں گے اور ملزمان تک رسائی اور ان کی گرفتاری عمل میں لائی جائے گی۔ چلو، ورثاء سے ہماری بات ہو رہی تھی، وہ کہہ رہے تھے کہ جو ملزمان تھے انہوں نے قتل کے بعد گاؤں میں مٹھائی بھی تقسیم کی کہ ہم نے اپنا ٹارگٹ اچیو کر لیا، لیکن وہ تو ایک بے گناہ شہری کو قتل کر دیا انہوں نے۔ بالکل، سردست ہماری بھی جو انفارمیشن ہے سردست، وہ انفارمیشن کے مطابق یہی ادھر ہوا ہے کہ گاؤں میں ان کی مٹائی تقسیم ہوئی ہے، لیکن ابھی ان کا انوالومنٹ کہ جب ہمیں اور باقی ثبوت نہیں ملے ہوں گے اور ہم مادی ثبوت کے ذریعے ان کو ٹچ نہیں کر سکیں گے تو یہ قبل از وقت ہوگا، لیکن سردست ہمیں جو انفارمیشن ملی ہے، ہمیں جو شواہد ملے ہیں موقع سے اور CCTV فوٹیجز میں، انشاءاللہ ہم نے اس میں کافی سارا کام کیا ہوا ہے، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ بہت جلد آپ کو خوشخبری سننے میں ملے گی۔ ناظرین، جب انتقام کی آگ دل میں جلتی ہے تو سوچنے اور سمجھنے کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے، جس کی واضح مثال یکتوت کے علاقے میں پیش آنے والا افسوسناک واقعہ ہے۔ اگلے پروگرام تک اجازت دے اور دیکھتے رہیے جرم داستان۔